پیښور کې پولیس ایس ایچ او سره داغه کانسټیبل زوی د 12 کیلوګرامه هیروین سره گرفتار شوی دی. پیښور سی سی پی او محمد اجاز خان ترمخه ایس ایچ او محمد شعیب او داغه کانسټیبل زوی د گاڑی په ذریعہ هیروین سمګل کول. پولیس ترمخه پلار او زوی تعلق صوبایي سمګلر ګرو سره وو. زریو ترمخه سی سی پی او د پولیس ایس ایچ او داغه زوی کانسټیبل معطل کړي. پولیس د ملزمانو خلاف فوجداري مقدمه درج کړې ده او کاروایی شروع کړې ده.